अउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आई क्यू MCQ सीरीज़ دریم नंबर लेक्चर دی. په دې MCQ کې وایي چې د length of rectangle is decreased by 10%. د یو rectangle length چې دی لمبایي چې ده هغه 10% کمه شوه and its width increased by 10% او د دې width چې دی د دې چوړایي چې ده هغه 10% سیوا شوه. by what percent is its area change؟ په دې کې څومره فیصد د دې په ایریا کې چینج راغلی، څومره فیصد د دې ایریا چینج شوه د اولني نه. موږ به څه وکړو، موږ به سپوز کړو چې لیټ length is equal to x، length ته موږ x وي and width is equal to y او width ته موږ څه وي y وي. نو ایریا به څه برابر شي، ایریا is equal to length ضرب width یعنی x multiply by y xy. اوس څومره 10% به د x څومره شي او 10% به د y څومره شي. نو 10% of length 10% به څه شي 10 divided by 100 multiply by x یعنی 10 کم 10 100 x over 10 ته راغی او دغه شانی 10% of width به برابر شي 10y over 100 मतलब 10 कम 10 10 10 100 यानी y over 10. اوس 10% لینथ چې هغه څه شی دی هغه ډیکریز شوی دی، یعنی د اوریجنل لینथ نه به نیو لینथ به برابر شي، نیو لینथ به برابر شي د x نه به 10% لږ شي یعنی ماینس x over 10 یا 10 به LCM شي دا به څه راشي 10x minus x یعنی 9x over 10 او دغه شانی نیو وید موږ سره سره راغلی دا 10% انکریز شوی دی یعنی نیو وید به برابر شي، نیو وید به څه شي د y سره به 10% جمع شي y over 10 10 LCM شو نو 10y plus y یعنی 11y over 10. نو نیو ایریا به څه شي، نیو ایریا is equal to 9x over 10 به ضرب وخوري 11y over 10 سره 9 multiply by 11 99 x multiply by y xy 10 multiply by 10 100 یعنی 99 over 100 मतलब څه دی 99% of xy. نوی ایریا چې راغله دا د زړی ایریا څومره ده 99% ده یعنی چینج پکې څو راغی 99% چې د څونه لږ شي 1%. چینج څومره راغی، چینج is equal to 1%. کریکټ آنسر سی شو.